روانه شو. بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه چې وای چې یاره نشه چې کومه ده یا منشیات چې دا د قوم جرړې روباسي او قومونه تباه کوي. دغه شان په ضلع مومند کې د نشې چې کوم مقدار دی هغه د یو سونامي شکل اختیار کړی، د یو سیلاب په شکل کې روان دی او په مخې باندې خورېږي. او دا خورېږي ولې او څنګه خورېږي؟ د دې په خورېدو کې د ټولو نه زیات زموږ ګیله د انتظامیه نه ده. کم خلک چې د نشې د خرڅولو، د اخیستلو، د بهر نه د راوړلو په هغې کې ککړ دي، زیاتره انتظامیه او پولیس فورس په هغې کې انوال دي. او هغه خلک د ډی پی او آفس ته که ته لاړم شي په ښه چوکۍ باندې به د هغه سړی ناست دی، که د تاڼۍ ته ته لاړم شي د هغه سړي به د یو عام وګړي نه زیات قدر کیږي. نو زموږ خو قوم په دې باندې کلیر وي او قوم ته دا پته ده او قوم په دې باندې پوهیږي چې د ټولو نه زیات دا د انتظامیه ذمواریم ده او د انتظامیه ناکامیم ده چې دا آیس چې کوم دی په دونه تیزۍ سره آیس او یو بل مختلف نشي دي، موږ له خو ډېرو نمونه هم نه راځي، په دونه تیزۍ سره روان دي او د یو سیلاب شکل اختیار کړی دی او په ضلع مومند کې روان دي. او کله چې یو سړی آیس شروع کړي یا نشي شروع کړي، نه د جرمونو او د بدامنۍ او د ټول ګناهونو او د جرمونو جرړه چې کومه ده دا نشه ده. نشه چې کله په یو قوم کې شروع شي، په یو معاشره کې شروع شي، په هغه معاشره کې نه امنی، په هغه معاشره کې نه عزت په عزت پاتې، او په هغه معاشره کې نه د سپینګیر عزت پاتې، نه د زنانه پاتې، نه د کور سامان بچ کیږي، نه د کور لوښی بچ کیږي. چې نشه کله چا شروع کړه هغه به دغه حیو سیز باندې پروا هم نه کوي، که غلاګانې کیږي د نشې دپاره کیږي، که قتلونه کیږي د نشې دپاره کیږي، که بدامنی کیږي د نشې دپاره کیږي. ایون در دې پورې چې د نشې د خاطر خلکو یو رالګېدلې او بل ته بمونه میخې دي. له لحاظه انتظامیه دې په دې کې سیریس شي. که چرته انتظامیه په دې کې سیریس نه شوه، نو موږ قوم به دا فیصله کولی شو چې موږ په خپله باندې روزو. ها، د صافي ګرینډ جرګې، د صافي ټول مشران، منګه به د حکومت سره هر قسم تعاون په دې کې کوو چې د نشې د روکتام دپاره هغې کوم کوشش کوو، پای کې به سره منګه ولاړې. مهرباني.